صافي صافي هو هو مجاري دا جيم ده ضروري ده بعد بينا وي جاتو دا جيم كلا ضروري ده مجا مجاري بيك فان دا مجا جيم ولا استام ده بيكم كوبان ضروري ده كوم لا مجاري دا اركان جيم استام وي استام استام جاتو استام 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 مجاري ده واكي سنايب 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 نمنم نمنم بش بش جاركنا دو جيم انده هاو درانه مجا داي فاهمنا انده درانه داي انده درانه داي خلينا دانا اخبر خلونا ده خسنا وصايا يا لعدة ريشي كارونا بابر بودا كاشيتا بابر بودا خداي دي بودا شيمي كدونا وقت قد تايم جي بندل درانا داي طول ندير من انا كربان بندل مهتم درا دي جي بيراشي فينيش مان بودي تاكام كرون تطول وان وان جين دينا ريدنا دولي سايدو وان وان جيم ده او باوي وان وان كي يو يو بانشمنت كي اوف ندر فايا يو سايدو خطا ديا بيا كي كيوم كيوم ذا سعيدو تيجي سيدو اه سيدو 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 نا دول تاي مو على طول كامن تينا كي بالكل دبل تيب نكي سوير تاسا دو تقول دير مننا كربون موشوم لا تاي مو ابو سرن تاي كسيداي سعيدة سعيدة طيب ده سعيدي هاي هاي تي سيدة دول تلعن ميك بس أخيتو مالكرة خطة تدروغ نهي سعيدة كورون وحال ده بلاي ده كمين تينا بلاي أبشوال كمين تينا خلوص كي وما خليكا وما خليكا دان سنو من السيس ربو وكرال تقول دير ما أنا كربون مشوم إيه كليلة أول كندرا زان ومحمل سعيدة كندرا كتو دين خرابوكو كنا سري أول سعيدة يو أخاك لك مخكرة قران مدوية إذا خطو بدماغو كي خاروك لا مريزي دير تنزيو تاكلا أوز سيدة قليلة خون دا ماسيا تكشناي چوا خون دا ستكشنا أنا كانو سكور 5 كيس تقور سويخا مالغاري با بندو دارو ني بنشمن داي أوز ندر بايا يوم بانشمن مالا بارا كاي بس كامي دي تخوتا بيا كي بنشمن ولا كا داور دي ما باكا يوم كان عزيزا أبال وري أبال وري مي ماب كاري ويساي دو داور دي نماب كاو سمدو سمدو بيواب خابو داري گي ويسانا مي خا خا بارا كده مالغاري تلوير بولون دي تلوير كتن ماي رو دو نن گه تي كي اوسا دو تي تي جو تلوير كاسون او علي كانو دبل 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 اوپن دبل جا ام دانا سو دبا جا كمان قليلا اواز دلك زر خراب شو اه اواز دلك زر خراب شو سيد خلوص هي تريبال کے مالگاری تريبال کے خدایا جات سی گئی چ خروب تے سی گئی چ رگ دے جو خطو سر کی بربود وچ اولا خراب اور لختیا دے پے خراب بربود ان کلام وی تريبال کے مالگاری تريبال کے لیلا او خوی تو او نا بیا کی فیشن تمام کے سامو وچ خر نا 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 او خراب دا او خراب تريبال کے تريبال کے مالگاری تريبال کے تريبال کے خو قلیل اواز مکمل خراب دا او پین دو زار پنشمنت دے مالگاری حسین بایت پنشمنت واکو ویز تقول ندير من انا كربان مش قال لي لو انت خراب ده انا عاوز جورجا ايه يا تاجونا عاوز ده خراب ده عاوز سايبه كا چار كنا دا دې چې چې سره دا څه کا سن نوستي کا ساندو کا شرینې ته نه هوګټل مشکل دي تاسو نه ایګیپټرون نه هوګټل نه نه کرون ته وې هي نه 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 وڅای وڅای قال لي لو انت خراب ده عاوز سم کا کنا سيدة في سيدة تقول لي هاي سيدة نادا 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 ملغر نادا فوسوكا تي مو خبر انا مني اوز ده مكمل خرابه ده بل سر شو بالکل صحیح شو صحیح ده انا كانو طول ندير ما انا قربان مشم بك ريسبكت نشتا سيتا ناتي دا جيم انا واغاتي طول ندير ما انا قربان مشم ايه اوز ده مكمل صحیح ده خا صحیح ده وصحیح اورم کروان اللہ پہ زول دے نر تھی سی دو نا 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 تا اس نے لگا دو نا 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 جون تا تائیں نہ سما کنا خو خان دا گتے شی نا گٹائی شی ہائے گٹائی شی گٹائی شی زور ولا گوا مال پر پنشمنٹ نہ گٹا شام نہیں سن دے گتا ہو سی خدا تا وقت سے ڈر اے تا خال کو تا گٹیں کہ تو دائی کی اوکے اوکے کلیلا اوکے کلیلا کرنا شی گٹل شی دا پنشمنٹ مال پر کے بیا گنے رستہ دے دا خو نہ منم ايه ده موجه ترون ما بني خفاكي بيما تنور جفتين نكاي ده غصبه شي مش ده مطربه اه
دا زموږ افتران ما انا مروه ما نه خبر کیږي تای نشته ما خدای ته څو دمر دینه دي ما لپاره پنشمنت کوي شیخ هغه کلیل ما لپاره پنشمنت کوي بیا خنه او لکه چې پر شیخ ورا غلی شیخ نه په شیرینو ته غون دي کرون وحال ها ما لپاره پنشمنت کوي بیا کالورم به شي بیا لور پاکستان کې چې وای نه ګټم دا ګیم دې تر پر ځوان دا بنه ګیم نه کنده کته نه ګیم مو ګټل مشکل دي په ځوان کې کنه کې ځوان نه روسته به ګورو خو اوس تو مال پر پنشمنت کئے جار کرا بچوان قربون بشم تول نہ دیر منانا بیگ ریسپیکٹ بیگ ریسپیکٹ اواز دے دیر شایستہ نہ کرے اواز دے خراب کو خو بیست ہوئے چا اواز دے خراب دے بیا آیا ہم خو بیا میں گوتے کہ ہوا لے اوز خراب دے اوز خراب دے او صاحبت خراب ده کلیلا الله کنه منه مکمل خیر ده پری ده بس نه و نه منه بس مال لپاره پنشمنت وکا اول پنشمنت چی شي کوي کنه اول ده اول جور کوي خوان نظر کوي ده دومره بد ښکاری اول ده جون کوي شیخه سعيدة يا يا بنشمن خيا نرى مدى ما ما خلو با بنشمن خيا اوكي اول بنشمن اول بنشمن بانده چي شكينا عال تال ساملي مكمل ساملي يو سادر پسر كي كنا زان مردا آچوه ده مردا اكتو نا كي ده تو مسلماني دو بس پريدا دوم بنشمن دوم بنشمن دوام پنشمنت باندې چې شته یو بالښت راولې یو بالښت راولې په بالښت کې کښینې ښه لکه هغه ماشوم غونډې چې ده کنه لکه ورکوټي ماشومان چې دي لکه سایکل چلوي همدا کسه یو سایډ نه بل سایډ ته بل سایډ نه بل سایډ ته پوه شو درې هم پنشمنت په درې هم پنشمنت باندې چې شي کنه پدری هم پنیشمن باندې چې شي کې اے یو پخا جیګه بیا بل پخا لاندې کې بیا هغه جیګه بیا بل لاندې کې امدا کې چې پینځه ور اخو نه دی خو اخو نه دی خو کې پاسه تر کان ته لګل لولا شې چې بیا ځاغه نه منو وکا نه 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 ما ته معلوم ده چې څه ته لګ وکا غا نه منو ځای پاسه شې پاسه کړې ته خې لګا ته وکا څنګه منو پخا جیګه ول لوټ شم سره منو وکا خو ته خې دک وکا پخا څنګه جیګه څنګه منو پخا خو مت نه پاتې اوکې ته خپل په خانه نیږي شیخ کلیلا پاسا کلی سره کام پاسا کنه اوکي اوکي بل پنشمنت دا کنه نه نه کوي بل پنشمنت درته ورکو کرا کالی وا دا خپل رومال کې راخه خو کیمرا لګځره شاته کوي چې مونږ به وګورو دا رومال دلته کې دا او یو پتیله راوړه او کالی ومینځه پس نه څه داسې شل لکه سکور دې ته شوی ته په مجې مې وکارې مینځې پنځه زره سکور دې دا په ډبل کې دې ته شوی دا په سنگل کې شوی دا هو سای کسان بزا خو مریض یا نه شیرینې لپاره خو مریض نه یې بل کسان لپاره مریض نه یې بیا یې مو خو ته راځي مریض کېږي پس کړه مهال پرېږده چې مړ شي پس ای تو ویدیکن زګور می ته لایف کی زګور مغبل ور زدم نه غوسه مې راغله چې دغه په خلاف ماته تا ګستینګ کو پاسا گیم سٹارټ کا ولا غوا سم ده ځه پاسا مال لپاره پنشمنت کو کاول گیم سٹارټ کا الی کانو ډبل ټاپ چې ځل پاسا پاسا بیس ټاپ 3 دی بیس ټاپ 3 دی ته دوه ماخ نه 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 منه الی کلی سم ماته هو چې یو دا سالا کې ایو درګه چاوز دخ اے حسین کسان روزه خو مریض دی پیک سکور دی ورته پیک سکور دی پر لا اله الا الله محمد رسول الله چې پیک سکور نو ټول من زما گفتینګ وا دا ټول ندير منه نو قربان کلیل زما واچ ما کا کنه پاسه پنشمنت وکه خلاص پری دې یاره چې دې اواز خراب ده ما تاسو او تاسو سات چې دا په خپل خبر باندې نه پوهیږي نو شو وی دونکو کلیل په دا رګه دا خانه کې چې اوس د خراب ده ودا رګه پیڅه شو او صحیح شو خو خو پاسه پنشمنت وکه
جي پاسا يلا د تباركا الله د غاركا خيايا بنشمن حياتي شي شي د خيالي ما بقول اوكي ما تب خداي زي بدي ما نسمي استمري لا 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 ل